شمالی وزیرستان دریای ټوچی چې د ډیورنډ کرخې منګړیتې څخه روان د شمالی وزیرستان په منځ کې تیریږي او لکی مروت ګمبیله ته پرېوځي. د سیمې لکونو اکړه زرخیزه ځمکه دغه دریا ځان سره وړلې. د عملیاتو پس چې سیمه ته خلک واپس تللي، زمینداران وایي چې تیرو سو کالونو کې دغه دریا یا تیچی کې د زیات سیلاب نه راتلو په وجه په دواړو غاړو زرونو لکونو اکړه زرخیزې ځمکې آبادې شوې چې فصلونه پې ولاړ دي. دوی وایي که د دریای ټوچی یا تیچی په منځ کې دولت حفاظتي پوشتې جوړې کړې نو دغه ځمکې چې مخکې غیر آبادې وې او اوس آبادې شوې د دوی د فصلونو لپاره به آبادې پاتې شي او د دوی د ضرورت نه به زیاته غله پیدا کوي. دا د پاک افغان بارډر منګړیتې د شغول نه دا شری شوی دو چې دا تقریبا لوند وبان ته وتلی دو دغه تقریبا پلاکینه کړم ځکه امیر غکړی دو خارو پکړی دو ایس چونکه چې در بیا د وشو دغه نه مخ شو مکمل پیر رو پیر دا وبایدو ایو کمر نه دی ایو غړ نه بل غړ پر وبایدو خو ایس ته چونکه در بیا د وشو د امزکه پخپلا بد شوی دو تو سه ول دلا خو ایس میرا کوماته درخواست دی چې دغه تا یو طرف ته بل طرف ته حفاظتي پښته غشي او چونکه کا بیا د دې بارومینه وشي سلابینا روشي د میشته یو رمزکه چې پخپلا د میره مهنت نه ورا خپل بد شوی دو نو هغه بیا میر زیا شي دا میر ستری او لوړه شي امیش پیرا ام دن دریا ټوکی ام زکه نو خو ایس تقریبا د لاس پینزل اس کولا کیږي چې سلابینا روغلل د ام زکه امیر نه مکمل وړي وا یو انچا نه و پد شوی خو ایس په خپل ابو دا شوی دو تو سوال د لای چې باس یو د ویلې شانت انر شانت غا پښه پد شوی د انر مکمل ابو دا شوی دو ایس میر حکومت درخواست کی چې دی و طرف ته او بل طرف ته حفاظتي پښتې جوړه کو دا غیر ابود مځکه وه دا چې میر کښانه روغللي دا د خدای شه ګړې وې داسې تچې پر وراتې وې چې هغه آبودي ورکړې وه ایس چې نه را د داسې تچې پر بندې روشي میر نه دا مځکې وري ایس چې خو خدای شته د مونه خپله ډېر مځکه وړې دو دا ډېر زره کرناله څه دو دا خالي د میر د نه غر کلي دو دلا چې دا زه پکښې لګیا یم دا هغه مځکه چې کومه دو ډېر زره کرناله میش په خولون دی دا هغه دو پهغه دا غیر ابود مځکه وه دا نن سبا ابوده دو. د شمالي وزیرستان انتظامیه چارواکي وایي چې د عملیاتو نه وړاندې دغه دریا کې ځای په ځای حفاظتي پوشتې جوړې شوې او اوس هم دولت پلان لري چې دغه منصوبه مخ په وړاندې بوزي چې ورسره به نه یوازې پراخه زرخیزې ځمکې آبادې پاتې شي بلکې په دغه دریا یا تیچی پورې غړه خلکو میرانشا ته راتګ لپاره به د پول جوړولو کار هم آسان جوړ شي. عمر دراز وزیر، مشال ریډیو، شمالي وزیرستان.